مستقبل لراتلو مخ کې مغواړه، سبا تر هغه پریګ د چی راشي، د سبا د حوادثو باره کې پوښتنه مکوا، ځکه ته هم د نن ورځ مصروف یې، نننۍ ورځ نغده او سبانۍ نسیا یا ادهار ده. نو افسوس پر هغه چا چې نغده پر نسیا یا ادهار بدلوي، او هغه هم د داسې ورځې متعلق چې لمر یې لا نه دی راختلی.